ها بسم الله الرحمن الرحیم ټاپک ته فارمولا یونټ. فارمولا یونټ څه شي ته وایي؟ د بیسیک ریپیټینګ یونټ اف ان آیونیک کمپاوند. د آیونیک کمپاوند بیسیک ریپیټینګ یونټ ته مونږ وایو څه؟ فارمولا یونټ. که د ټرم فارمولا یونټ ته تاسو سوچ وکړئ کنه لک ډیفرنٹ ښکاري او مطلب ډیفیکلټ معمولی شان د ښکاري سټوډنټ چې دا خو کس سره ډېر ګران څیز دی نو ګران نه دی. د دې نه مخکې به مونږ لک کانسیپټ ګورو او د هغې نه بعد به تاسو وینئ چې دا څومره آسان دی. که تاسو ته پته یې که نه چې کمپاوند څه شي ته وایي، نو ما چې کله د میټر د کلاسیفیکیشن ویډیو کړو هلته ما دا کمپاوند څه کړی و ډسکس کړی چې کمپاوند څه ته وایي. نو که چا د کمپاوند یا د میټر د کلاسیفیکیشن هغه ویډیو نه کتلی نو تاسو حشیر اکیډمي وزټ کولی شئ، هغه ویډیو څه کتی شئ تاسو په پلی لیسټ کې به موجود وي. او که هلته نه هغه ویډیو نو موږ به تاسو ته په کمنټ سیکشن کې به لینک پرېږدو تاسو ته په ډسکرپشن کې، او تاسو دا هغه ځای نه څه کولی شئ په لینک باندې کلیک کولی شئ او ویډیو کتی شئ. کمپاوند چې دی که نه دا د ایټمز کمبینیشن دی. د ډیفرنٹ ایټم کمبینیشن ته مونږ وایو چې کله مختلف ایټم د یو بل سره څه شي ډیفرنٹ ایټمز د یو بل سره کمباین شي. څه شي؟ ډیفرنٹ ایټمز د یو بل سره کمباین شي که نه نو دې نه جوړېږي کمپاوند. څه دې جوړېږي؟ کمپاوند. خو دا ایټم به د یو بل سره کمباین کېږي پیکس ریشو بای ماس. د دوه به ریشو صحیح هغه به پیکس دي. اوس ریشو څه شي ته وایي؟ ریشو وایي د دوو کوانټټي په منځ کې کمپیریزن ته یا د دوه نه سیوا کوانټټي په منځ کې کمپیریزن ته وایي ریشو. اوس د دې کمپاوند دوه ټایپس دي. یو ټایپ ته مونږ وایو کوویلنٹ کمپاوند او بل ټایپ ته مونږ وایو کوویلنٹ کمپاوند او بل ټایپ ته مونږ وایو آیونیک کمپاوند. څه نوم ورته وایو؟ آیونیک کمپاوند. د کمپاوند دوه ټایپس شو، یو ته مونږ وایو آیونیک کمپاوند او بل ته مونږ وایو کوویلنٹ کمپاوند. اوس آیونیک کمپاوند څه شي ته وایي او کوویلنٹ کمپاوند څه شي ته وایي؟ نو چې کم کمپاوند یاد ساتئ په کوویلنٹ بانډ باندې جوړ شوی او چې یو کمپاوند او هغه جوړ شوی په کوویلنٹ بانډ باندې هغه کمپاوند ته به وایي کوویلنٹ کمپاوند. او چې یو کمپاوند جوړ شوی په آیونیک بانډ باندې هغه کمپاوند ته به وایي آیونیک کمپاوند. اوس کوویلنٹ بانډ څه شي ته وایي او آیونیک بانډ څه شي ته وایي؟ کوویلنٹ بانډ هغه بانډ دی، بانډ ما تاسو ته د دې نه مخکې په عین چې کوم ټاپک ما کړی په هغې کې ما تاسو ته بانډ ایکسپلین کړی چې بانډ څه شي ته وایي. بانډ څه شی دی؟ کنیکشن دی. د دوه ایټمز یا د دوه نه سیوا ایټمز په منځ کې کنیکشن ته وایي بانډ. او د بانډ کار سره دا کم کنیکشن چې د دوه یا د دوه نه سیوا ایټم په منځ کې که نه دی به د ایټمونه د یو بل سره څه کوي؟ یو ځای ساتي. نو دې سیستم ما څه ویلی او بانډ مې ورته ویلی. څه مې ورته ویلی او بانډ. بیا د بانډ زموږ سره ټایپ دی، یو کوویلنٹ بانډ دی، آیونیک بانډ دی. نو کوویلنٹ بانډ څه شي ته وایي؟ کوویلنٹ بانډ هغه بانډ دی چې په کوم کې به دوه ایټمونو د یو بل سره الکتران شیر کړي. څه به یې کړي؟ ها نو چې کوم کمپاوند په څه باندې جوړ شوی؟ په کوویلنٹ بانډ باندې. د کمپاوند which formed by covalent bond. کوم کمپاوند چې په څه باندې جوړ شوی؟ په کوویلنٹ بانډ باندې جوړ شوی. هغې ته موږ څه نوم وایو؟ هغې ته مونږ وایو کوویلنٹ کمپاوند. څه نوم ورته وایو؟ کوویلنٹ کمپاوند. او چې کوم کمپاوند جوړ شوی د کمپاوند which formed by ionic bond. کم کمپاوند چې په آیونیک بانډ باندې جوړ شوی هغې ته مونږ وایو آیونیک کمپاوند. څه نوم ورته وایو؟ آیونیک کمپاوند. نو چې کوم کمپاوند په کوویلنٹ بانډ باندې جوړ شوی هغه کمپاوند ته مونږ وایو کوویلنٹ کمپاوند. چې کوم کمپاوند په آیونیک بانډ باندې جوړ شوی هغه کمپاوند ته مونږ وایو آیونیک بانډ. اوس آیونیک بانډ څه شي ته وایي او کوویلنٹ بانډ څه شي ته وایي؟ نو چې کله اوس خبره سره راغله ټرم آیونیک بانډ راغی. څه شی راغی؟ آیونیک بانډ. ساري دلته کوویلنٹ بانډ او بل څه راغی؟ ټرم دی آیونیک بانډ. دلته څه راغی؟ آیونیک بانډ. اوس آیونیک بانډ څه شي ته وایي او کوویلنٹ بانډ څه شي ته وایي؟ نو آیونیک بانډ به هغه باندې چې په کوم کې به د الکتران څه کېږي؟ ټرانسفر کېږي. یو ایټم به الکتران ټرانسفر کوي او بل ایټم به الکتران څه کوي؟ ګین کوي. به په کوویلنٹ بانډ کې به د الکتران شیر کېږي. نو د بانډ which is formed by the sharing of electron. چې کله دوه ایټمونه د یو بل سره الکتران شیر کړي او بانډ جوړ شي دې بانډ ته وایي کوویلنٹ بانډ. او چې کله یو ایټم الکتران څه کړي؟ لاس کړي او بل ایټم الکتران څه کړي؟ ګین کړي. The bond which is formed by the loss and gain of electron is called ionic bond. په آیونیک بانډ کې به یو ایټم لګي هغه خپل الکتران څه کوي؟ لاس کوي. بل ایټم به لګي هغه به الکتران څه کوي؟ ګین کوي. په کوویلنٹ بانډ کې به یو ایټم لګي هغه به الکتران شیر کوي د بل ایټم سره. نو دې قسمه بانډ ته وایي کوویلنٹ بانډ. او چې په کم بانډ کې
یو اټم الکترون لاس کی او بل اټم الکترون څه کی گین کی نو دی بانډ ته وایي آیونیک بانډ څه نوم ورته وایي آیونیک بانډ لکه زه به اگزامپل څه والم اگزامپل به زه والم دلته فار اگزامپل زموږ سره یو کمپاونډ دی هغې ته موږ وایو میتین څه نوم ورته وایو میتین ورته وایو اوس دا د میتین سره اسټرکچر دی او دا میتین چې دی دا سره کوویلنټ کمپاونډ دی کم کمپاونډ دی کوویلنټ کمپاونډ دی جوړ شوی دی په څه باندې په کوویلنټ بانډ باندې دی کاربن هایډروجن دی کاربن او دی هایډروجن دی کاربن دی هایډروجن دی کاربن دی هایډروجن دی یو بل سره الکترون څه کړي دي شیر کړي دي صحیح کړي دي شیر کړي دي اوس آیونیک بانډ څه شي ته وایي د آیونیک بانډ اگزامپل به مونږ والو NaCl Na څه کړي دي خپل الکترون لاس کړي دي او Cl خپل الکترون څه کړی دی د الکترون گین کړی دی Na الکترون څه کیې لاس کی Na خپل الکترون څه کی لاس کی او Cl الکترون څه کی گین کی نو چې اوس دا کم بانډ دی که نه دوی په منځ کې چې دا یو الکترون لاس کی او بل الکترون څه کی گین کی دی بانډ ته وایي آیونیک بانډ څه نوم ورته وایي آیونیک بانډ لکه زه تاسو نور هم کلیر کړم که نه Na ولګي خپل الکترون څه کی لاس کی نو چې Na خپل الکترون لاس کی یو الکترون څه کو لاس کو د باندې پازیټیو چارج راشي دغه Cl ولګي Cl د Na چې کوم الکترون لاس کی کنه دا الکترون چې کوم دی Na لاس کړو دا Cl دغه الکترون څه کی واخلي گینی کی نو چې گینی کی نو څه شی جوړ شي Cl نیگیټیو کلیکټیولی د دې سیز نه جوړ شي څه NaCl څه دی جوړ شي NaCl نو دا اوس کوم کمپاوند چې جوړ شو د NaCl دا په کم بانډ باندې جوړ شو دا جوړ شو په آیونیک بانډ باندې په کم بانډ باندې په آیونیک بانډ نو چې کم کمپاوند په آیونیک بانډ باندې جوړ شي هغه کمپاوند ته مونږ وایو څه آیونیک کمپاوند او چې کم کمپاوند جوړ شي په کم بانډ باندې په کوویلنټ بانډ باندې هغه کمپاوند ته مونږ وایو کوویلنټ کمپاوند نو د کمپاوند دوه ټایپس دي یو د کوویلنټ کمپاوند بل د آیونیک کمپاوند چې کم کمپاوند په څه باندې جوړ شوی په کوویلنټ بانډ هغې ته مونږ وایو کوویلنټ کمپاوند او چې کم کمپاوند په څه باندې جوړ شوی په آیونیک بانډ باندې هغې کمپاوند ته به مونږ وایو آیونیک کمپاوند څه نوم به ورته وایو آیونیک کمپاوند اوس زموږ سره ټرم اوس فارمولا یونټ ما په ډیفینیشن کې ولیکل چې د بیسیک ریپیټینګ یونټ اف ان آیونیک کمپاوند د آیونیک کمپاوند بیسیک ریپیټینګ یونټ ته څه نوم وایي هغې ته وایي فارمولا یونټ نو اوس آیونیک کمپاوند خو تاسو وپېژندو که نه آیونیک کمپاوند د څه شي نه جوړ شوی دی دی جوړ شوی دی د آینز نه یو آیندار بل آیندار چې کله دا آین دغسې د یو بل سره کمباین کېږي نو د دې نه کمپاوند جوړېږي او دا کمپاوند چې بیا څه کېږي ریپیټ کېږي نو د دې نه څه جوړېږي د دې نه بیا جوړېږي آیونیک کمپاوند نو اوس آیونیک کمپاوند څه شی دی فارمولا یونټ دا بیسیک ریپیټینګ یونټ دی د آیونیک کمپاوند چې یو فارمولا یونټ بل فارمولا یونټ ریپیټ شي د دې نه څه شی جوړ شي آیونیک کمپاوند لکه د آیونیک کمپاوند اگزامپل به زه څه والم زه به والم د دې اگزامپل فار اگزامپل مالګه NaCl تاسو چې په کورونو کې کم مالګه یوز کوئ دا آیونیک کمپاوند دی دا څه شی دی آیونیک کمپاوند دی اوس دا آیونیک کمپاوند چې د کوم څیز نه جوړ شوی دی هغه څیز څه شی دی Na دی او Cl دی د څه شي نه جوړ شوی دی د Na یو اټم دی او Cl بل اټم دی د دې دوه اټمونو نه دی جوړ شوی دی او چې کله یو Na او Cl کمباین شي بل Na او Cl کمباین شي بل Na او Cl کمباین شي نو چې دوی سره ډېر شي Na او Cl کمباین شي د دې نه یو کمپاوند جوړ شي او هغه کمپاوند ته مونږ وایو آیونیک کمپاوند د آیونیک کمپاوند بیسیک ریپیټینګ یونټ څه شی دی هغه د NaCl نو دی NaCl ته مونږ وایو فارمولا یونټ نو فارمولا یونټ څه شی دی د بیسیک ریپیټینګ یونټ اف ان آیونیک کمپاوند که تاسو وګورئ زه به تاسو نورم کلیر کړم په اصل کې زموږ سره بیسیک ریپیټینګ یونټ د آیونیک کمپاوند دا دی په اصل کې زموږ سره بیسیک ریپیټینګ یونټ د آیونیک کمپاوند سره داسې دی ښه بیسیک ریپیټینګ یونټ د آیونیک کمپاوند زموږ سره څه شی دی داسې دی پوه شوئ تاسو بیسیک ریپیټینګ یونټ د آیونیک کمپاوند زموږ سره سره داسې دی دلته زموږ سره په دې ځایونو باندې څه پریزنټ دي په دې ځایونو زموږ سره پریزنټ دي Na دلته پریزنټ دي Na دلته پریزنټ دي Na دلته څه پریزنټ دي Na دلته هم Na پریزنټ دي دلته هم Na دلته هم Na پریزنټ دي دلته هم پریزنټ دي دلته هم څه پریزنټ Na پریزنټ دي او په دې ځایونو کې زموږ سره څه پریزنټ دي Cl سره پریزنټ دي Cl را سره پریزنټ دي په دې ځایونو زموږ سره پریزنټ دي Cl ښه اوس که تاسو وګورئ دا بیسیک ریپیټینګ یونټ دی چا د فارمولا یونټ دقسې یو یونټ ریپیټ کېږي بل یونټ ریپیټ کېږي بل یونټ ریپیټ کېږي اوس که تاسو وګورئ دا زموږ سره څه شی دی دا دی زموږ سره دا چې کوم څیز دی دا زموږ سره دی Na سوډیم او دا زموږ سره څه شی دی دا دی Cl دا څوک دی دا Cl دی نو دقسې که دې څیز ته اوس تاسو وګورئ په
په دې ځای کې که تاسو په دې څیز باندې فوکس وکئ نو دا جوړ له څه شي نه دی دا څیز دا جوړ دی د NA او د CL نه نو دا څیز اوس د NA او د CL نه جوړ دی دغسې NaCl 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 چې کوم ځای ته تاسو ګورئ دا به جوړي د څه شي نه د NA او د CL نه نو دا NA او CL څه دي دا سمپلسټ څه دی سمپلسټ ریشو دی سمپلسټ ریشو ده د څه په منځ کې د NA په منځ کې او د چا په منځ کې د CL په منځ کې اوس دقسې دا یو یونټ او دا یونټ څه کېږي د دې نه دا ټوټل څیز جوړ شي دا کیوب او بیا دا کیوب ریپیټ کېږي ریپیټ کېږي ریپیټ کېږي نو دې نه څه جوړ شي آیانیک کمپاوند جوړ شي نو فارمولا یونټ څه شی دی دا بیسیک ریپیټینګ یونټ دی د آیانیک کمپاوند د آیانیک کمپاوند بیسیک ریپیټینګ یونټ څوک دی فارمولا یونټ دی او تاسو وپېژنئ چې آیانیک کمپاوند څه شي دی وایي ټیک شو نو یاد ساتئ چې د آیانیک کمپاوند چې کوم بیسیک ریپیټینګ یونټ دی هغه څیز ته مونږ وایو فارمولا یونټ او فارمولا یونټ چې دی هغه دا څیز دی پوه شوئ تاسو نو دا NaCl چې اوس دی دا په اصل کې څه شی دی بیسیک ریپیټینګ یونټ دی او دې څیز ته مونږ فارمولا یونټ وایو څه ورته وایو فارمولا یونټ ورته وایو ټیک شو بیا که تاسو خیال وکئ دا فارمولا یونټ چې کوم دی ردی به ماس ومي که نه ردی به ماس که نه به لکه د NA اټامیک ماس شته دا یو اټم دی CL سره یو اټم دی د اټامیک ماس شته کنه نو دوی چې کله رايوځي شنو په شریک هم د دوی ماسي کنه هغه ماس ته مونږ وایو فارمولا ماس څورته وایو فارمولا ماس نو زموږ سره بل ټرم دی فارمولا ماس فارمولا ماس څه شي ته وایي فارمولا ماس وایي سټوډنټ د ماس اف فارمولا یونټ is called فارمولا ماس د ماس اف موږ ولیکو چې د ماس اف فارمولا یونټ د ماس اف فارمولا یونټ د فارمولا یونټ ماس ته موږ څه نوم وایو د فارمولا یونټ ماس ته موږ وایو د فارمولا یونټ ماس ته موږ څه نوم وایو د ماس اف فارمولا یونټ is called فارمولا ماس is called څه فارمولا ماس دې ته موږ وایو فارمولا ماس ورته وایو ټیک شو ها د ماس اف فارمولا یونټ is called فارمولا ماس لکه فار ایگزامپل موږ ایگزامپل څه والو موږ د NaCl د ایگزامپل والو فار ایگزامپل NaCl اوس دا NaCl څه شی دی دا فارمولا یونټ دی که نه اوس د دې NaCl چې کوم ماس دی دقې ماس ته موږ وایو فارمولا ماس لکه تاسو ته ما ووایي چې د NA ماس څه شی دی هغه دی 23 او د کلورین اټامیک ماس سره 35.5 دی نو چې کله دا دواړه کمباین شي د دې نه راځي څه 58.5 دا 58.5 چې اوس زموږ سره کوم راغی که نه دا فارمولا ماس دی دا څه شی دی دا فارمولا ماس دی دا داسې دی ټیک شو فارمولا ماس دی نو د فارمولا یونټ ماس ته وایي څه فارمولا ماس ټیک شو څنګه چې د اټم ماس ته وایي اټامیک ماس نو د فارمولا یونټ ماس ته به څه نوم وایي فارمولا ماس به ورته وایي بیا که تاسو خیال کړئ موږ مالیکیول هم یو ټرم ویلی مالیکیول او په مالیکیول کې ما دا خبره کړې وه موږ څه ویلی مالیکیول ویلی مالیکیول نو اوس دلته بیا ما تاسو دا خبره وکړه چې مالیکیول څه شی دی مالیکیول بیسیک ریپیټینګ یونټ دی د کوویلنټ کمپاوند چې کله مطلب یو مالیکیول بل مالیکیول څه کېږي ریپیټ کېږي نو دې څه شی جوړېږي کوویلنټ کمپاوند جوړېږي څه شی دی جوړېږي کوویلنټ کمپاوند څه شي نه جوړېږي د مالیکیول نه جوړېږي یا کوویلنټ کمپاوند جوړي د مالیکیول نه د کمپاوند وچ پام بای کوویلنټ بانډ اوس کوویلنټ بانډ باندې چې کوم کمپاوند جوړ شي هغه سره کوویلنټ کمپاوند دی دا کوویلنټ کمپاوند به څه شي نه جوړي دا به جوړي د مالیکیول نه ټیک شو نو اوس د مالیکیول به هم ماسي که نو د مالیکیول چې کوم ماس هغه ماس ته مونږ وایو د ماس اف مالیکیول is called مالیکولر ماس د ماس اف ا مالیکیول د مالیکیول ماس ته مونږ څه نوم وایو د ماس اف ا مالیکیول is called مالیکولر ماس هغې ته مونږ وایو مالیکولر ماس ورته وایو څه نوم ورته وایو مالیکولر ماس ورته وایو ټیک شو نو د مالیکیول ماس ته به مونږ وایو مالیکولر ماس او د فارمولا یونټ ماس ته به مونږ وایو فارمولا ماس لکه فار ایگزامپل دلته به زه څه ایگزامپل والم زه به ایگزامپل والم د یو مالیکیول او هغه مالیکیول زموږ سره څوک دی هغه زموږ سره واټر تاسو اخیستی شئ یا موږ دلته به دې بورډ باندې میتین اخیستی دی CH4 نو زه به دا والم اوس CH4 ته ګورئ د کاربن اټامیک ماس دی 12 د هایډروجن اټامیک ماس دی 1 دلته څلور پریزنټ دي ملټیپلای به کو په 4 باندې د دې نه څه شی راځي زموږ سره د دې نه راځي 16 نو اوس دا 16 چې کوم دی که نه دا 16 دا څه څیز دی دا دی د مالیکیول څه مالیکولر ماس دا څه شی دی مالیکولر ماس دی دا دی مالیکولر ماس نو د مالیکیول ماس ته وایي مالیکولر ماس څه نوم ورته وایي مالیکولر ماس د ماس اف مالیکیول is called مالیکولر ماس د مالیکیول ماس ته مالیکولر ماس وایي او د فارمولا یونټ ماس ته څه نوم وایي فارمولا ماس ورته وایي ټیک شو نو که په دې ځای کې څوک کنفیوز وي نو د مالیکیول ماس ته وایي مالیکولر ماس او د فارمولا یونټ ماس ته وایي فارمولا ماس نو دا څه
فارمولا یونټ وو بیا کوویلنٹ کمپاونډ څه ته وایي آیونیک کمپاونډ څه ته وایي او مالیکولر ماس څه ته وایي او فارمولا ماس څه ته وایي نو فارمولا ماس وایي د فارمولا یونټ ماس ته او مالیکولر ماس وایي د مالیکیول ماس ته نو چې د هر یو څیز ګورې په یونیورس کې به د هر یو څیز ماس وي څه به وي لکه زمونږ هم ماس دی د هر څیز ماس دی نو د ایټم چې کوم ماس و هغې ته ما ویلی اټامیک ماس د مالیکیول ماس ته به وایي مالیکولر ماس او د فارمولا یونټ ماس ته به وایي فارمولا ماس د کوم څیز چې کوم ماس د قانون به ورته وایي ټیک شو نو د اټامیک ماس مالیکولر ماس او پس کې په فارمولا ماس کې ډیفرنس شو چې د ایټم ماس ته به وایي اټامیک ماس د مالیکیول ماس ته به وایي مالیکولر ماس د فارمولا یونټ ماس ته به وایي فارمولا ماس ټیک شو د کیټاین ماس ته به وایي کیټاینیک ماس او د اناین ماس ته به وایي اناینیک ماس که یو څیز څه کړی خپل الکترون لاس کړي په د باندې پازیټیو چارج راغلی او دغه څیز ته وایي کیټاین که یو څیز څه کړی الکترون ګین کړی په د نیګیټیو چارج راغلی او دې څیز ته وایي څه اناین نو اوس په دغه اناین هم ماس او د کیټاین به هم ماس نو د کیټاین ماس ته به وایي کیټاینیک ماس د اناین ماس ته به وایي اناینیک ماس ټیک شو د ایټم ماس ته به وایي اټامیک ماس د مالیکیول ماس ته به وایي مالیکولر ماس او د فارمولا یونټ ماس ته به وایي فارمولا ماس نو دا اوس شی نننی لیکچر پوه شوئ په څه باندې په فارمولا یونټ باندې او په څه باندې په کمپاونډ په ټایپ باندې چې د کمپاونډ څو ټایپ دي کوویلنټ او آیونیک کمپاونډ ټیک شو نو د نننی لیکچر پورې دا څه پوره انشاءالله ملاویږو په یو نوي لیکچر کې د هغې پورې د الله په امان